أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم. إن الله قوي شديد العقاب. صدق الله العظيم. سورة الأنفال لسم سفارا 49, 50, 51 نمبر آیات. اذ یقول المنافقون والذین فی قلوبهم میدان بدر کے صحابہ کرام ډیر لگ تعداد کی ہو وسلے وغیرہ نوی خو ډیر زیاد بہادر سره جنگیدل منافقانو او بعض کمزور مسلمانانو چې دا حالات ولید وی دا مسلمانان د خپل دین په حقانیت کې مغرور شوی دي د مرگ خله کې ځان ور کوي. الله پاک جواب وکړو چې دوی غرور نه کوي دوی توکل کړی دی په الله جل جلاله باندې چې چا د الله په زبردست قدرت باندې اعتماد او بروسه او یقین وي چې هر څه د الله ر طرف نه کیږي نو الله پاک ورسره دغه شان امداد کوي څنګه چې الله جل جلاله د مؤمنانو سره په بدر کې وکړو. اذ یقول المنافقون فی قلوبهم اذ یقول المنافقون فکم وخت کې چې وویل منافقان والذین فی قلوبهم او هغه کسان چې د هغوی په زړونو کې مرض مرض د نفاق غر هؤلاء دینهم دوکه کړي دي دوی لارا مغرور کړي دي دوی لارا دین د دوی خپل دین دوکه کړي دي دوی. ومن یتوکل علی الله الله جل جلاله جواب کوي هغه څوک چې بروسه او توکل کوي په الله باندې فإن الله عزیز حکیم پس بیشک الله پاک غالب او زبردست دی او حکمت والا دی. ولو ترى اذ يتوفى الذين د بدر میدان کې پرشتي رالی او کافران وهل نو د پرشتو گزار داسې وو چې په چابک به ووه تغمه به پې جوړه شوله او هغه ځای به اور وکړو فورا به هغه وسوځېده نو په دې مخونو به وهل او په دې شاګانو به وهل دا کافران او ویل به ورته فی الحال دا نغد سزا وسکا د دین رستو د اخرت سزاګان نور هم دی کافر به وهل او دا خبره به ورته کول پرشتو چې فی الحال دا نغد سزا وسکا او د اخرت عذاب د دینا علاوه دی
خو الفاظ د دې آیات ټول کافر ته ور شامل دي. راجح دا معلومیږي چې دا معاملات د عالم برزخ ده چې په قبر کې به ورته وایي دا نغد سزا اوس وسکه او د آخرت عذاب ورپسې نور هم را روان دي. وذوقوا عذاب الحريق. قبر کی هم سوزولی او داخرت سزا به هم نوروی. د بدر واقعی سر تعلق دے چې په بدر میدان کی دا انجام شو او په برزخ کی بی دا انجام وی او دا آخرت عذاب دا دینا علاوه دے. ذلك بما قدمت ايديكم ويدا سزا پدي وجباني. ذلك بما قدمت ايديكم سچوڑان دي لگلي دستاسو لاسونو لاسونو گند عملو نکڑی دي یعنی دستاسو دا عمل سزا دا. وان الله ليس بظلام للعبيد بے شک اللہ پاک نہ دے ظلم کو ان کے پب بندگان اخبل بانے. اللہ جل جلالہ اخبل بندگان بانے ظلم او زیتے نہ کئی دا بندگان پخبل بانے ظلم او زیتے کو ان کی دی. کدأ بآل فرعون دا دوی حال پشان دا فرعونیانو دے. والذین من قبلہم او حق خلق چی دا دوی نمخ کی تیر شوے دے دا پخوانو خلق او دا دوی یو عادت دے. كفروا بآيات الله دوی کفر کړي پایاتونو د الله. فأخذهم الله بذنوبهم فسؤني والله دوی لرا په سبب د گناهونو د دوی. ان الله قوي شديد العقاب بشک الله پاک قوي او زبردست او سخت عذاب ورکوونکی دی. اذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم فكم وقت جئوا المنافقان والذين في قلوبهم مرض او كسان جداوي پزلون کی مرض د نفاق. غر هؤلاء دينهم دوک کڑی دی دوی لرا دین د دوی. ومن يتوكل على الله ها غسوک چ برو سو توکل کی پاللہ بانی. فإن الله عزيز حكيم بس بيشك الله پاک غالب او زبردست او حکمت والا دے. ولو ترى اذ يتوفى الذين كفروا كچریت وبنكم وخچی روح قبض کئ دہا خلق چ کافران دی. الملائکۃ پرشتے یضربون وجوههم وحیدہ پرشتے کافران لرا دا مخونا و ادبارهم او شاگان ددوی. وذوقوا عذاب الحریق او ورتوائی اسکی داسو عذاب سوزون کے. ذالک بما قدمت ایدیکم ویدہ سزا پدے وجبانے سچی اڑان دلی گلی دستاسو لا سنو. وان الله ليس بظلام للعبيد بشك الله فاك ند ظلم كون کے بخل بندگان وبانی. قد بآل فرعون د دوی حال پشان د فرعون یانو دے. والذین من قبلهم او ها خلق چې دوی نه مخ کې تیر شوی دے. کفروا بآیات الله دوی کفر کړي پایاتونو د الله. فأخذهم الله بذنوبهم فسقني والله ذوي لرا وسبب دو گناهون ذوي. إن الله بشك الله قوي زبردست شديد العقاب أو سف عذاب وركون كذي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. 53 نمبر آيات نما إن شاء الله مخ كي درس وايو.